ده جامد. يا سواد ترى غالي الجورة مو يا مهمان نوازي تايم راكا تمام مع نوازي دلو كمان توصل لنا في عملي راشا اوه واو يا باشا فزع تايم راكا وعليكم السلام شاكر باي سنجي تيكي سياتون دي خدي فعلا انا ده بس ولا اقول رملي ده ولا قربان ثانك يو قربان بس ولا اقول شكرا سلام اختنا وعليكم السلام برو سنجي خير تيك تاك سيتون دي خدي ثانكس فور لانس ما انا ده بس ولا اقول رملي هي راه ما خلاكش عند سكور ورك باور كي ودلت بلا بالو موكي وتر زايد 5000 تمخي جاك انا ما پګشتونه کې شتونه خې دا ستانه 50 ول قربان خو نشته را سره 50 ول الحمدلله ما نه مړو پلان خو ځوان صبر نشته السلام علیکم السلام علیکم سلام هاو یو دلته کې یو یار هاو یو ائی ایم ګود وات اباوت یو قربان ثانک یو قربان وات اباوت یو بختونه سمنګله سلام علیکم سلام څنګه څنګه خې ټک ټاک سيادتونه مې دادون ته بدون کاف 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 هاو يو دغه زموږ د ټول مېز کې څه خپانه سي ما نن چې ګورم دومره سکور وش خلک په اخره کوکې نو سره مې ختم شي کنه ودې د وخت نه سکور کړ د اوس په ټول مېز کې څه خپانه سي سکور ته وګورم مت ګورو ډبل ټیپ هي خبر اورا جی مخ کې دونه خو نه سوات تر هغه یو خوري شوی ظالمي وگه کاکی بھی ہوگی نے کاکی میں تو ڈبل ٹیپ ہو گئی قربان نو پرابلم ریمبر ٹو چیک یور چارج ڈونٹ وری آئی ہیو 52% سنی ڈونٹ وری سنی جی سے غصہ ہے یہ تو غصہ کی دلچسپ رکھ رہے ہیں سے سلو سلو تو چلا خوشحال ہے تو سنگے زه خو ځا په دیم چې په سر مې درد دی اوسو په داسې موږ درته ته وکم نور وایې نو څه چې واسکا د سپرین وخورا د سړی ورته وایې چې په سر د زور وکي یو له سره زور خبره مې وکړه وي په زور خبره مې وکړه په ماریا خو دلته زور کومه خبره وره مرګر سو کوم نشته چې ماته یو شعر ولي سولی ہاں دما پنشمنٹ کا سو د سولی نا سر تو دی جو کو مر کر زمانے صحیح دیو ہاں اولی تے صحیح ہے سو د سولی دا تو ہے مر کر آو کنے صحیح دے کنے بڑا پنشمنٹ کوم پنشمنٹ میں ہوسٹل کا پنشمنٹ دوا مختور کا سفیر والا دایمن صفا کا سے صفا کم شاپر سر تا تو لو پولیسٹے کو سر نیٹ صحیح نہ دے مرکر زمانے صحیح نہ دے یہ زمانے صحیح رستہ نہ خراب دے کھا تمہیں سٹارٹ کا
اور پنشمنٹ وایا سو سو کم اس وایا شاپر سر تو آچو سمالے بولا اور دے یار تو ہمات صحیح ہے مواد درزی تا آواز دن رازی لئے کین آوائی لئے